د افغانستان اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزارت د سوریې په خپلواکه خاوره د صهیونیستي رژیم پرله پسې بمبارۍ په کلکو ټکو غندي او دغه پیښې د سوریې د ازادۍ او استقلال څرګند نقض بولي. په سوریه کې د بشار الاسد د نظام له نسکورېدو وروسته د صهیونیستي یرغلګر رژیم د خپلو وحشتونو په دوام د سوریې پر خاوره تیری او د یو لړ نظامی تاسیساتو او شتمنیو سربیره ملکي سیمو بمبار درانه ځاني او مالی تلفات رامنځته کړي دي. دغه خطرناک اقدام د هغې ناکامې ستراتیژۍ دوام دی چې صهیونیستي رژیم یې د منځني ختیځ په بېلابېلو هیوادونو کې د خپلو نامشروع اهدافو ترلاسه کولو لپاره پر مخ وړي. د افغانستان اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزارت د سوریې د خلکو په اراده د خپلواک حکومت څخه له ملاتړ ترڅنګ په ښکېلو سیمه ییزو او نړیوالو قدرتونو غږ کوي چې د سوریې ملت د خپل راتلونکي په باب خپل مستقل او آزاد انتخاب ته پرېږدي، ترڅو له هر ډول بهرنیو فرمایشونو او فشارونو پرته د خپل هیواد برخلیک پخپله وټاکي.